سلام علیکم ملګرو، په دې لا چې راته روغ او جوړ به یو ځل بیا د یوې نوې ویډیو سره ترغلم. غواړم چې یوه نوې ویډیو درته جوړم. دغه ویډیو کې به زه درته څه وښایم چې څنګه امپټین وار میسج خلاص کړه، او په څنګه کې ورسره کوم ځای کې چې پور جی سیستم فعال وي هغه موږ ته چې څرنګه همدا پته ولګي چې فعال ده که نه فعال. زه ویډیو شروع کوو، تاسو بلوټ شئ. د تفیفیز ستره ادرس و چلدر چلدر سترم چلم و تا دویم سیم کارت که مو تفعال ده و امتین و میسیج مو تفعال ده. زیوز اونم چه داغ امتین و میسیج مو تخلاص ده کنه، او ده طریقه از دوست ده خواهیمه چه های دوسته بی داغ میسیج چه فعال کنه. امتین و ای دکلا پست می که دومنه انتخاب و پس نمره چه انتخاب که بیادل تا دکلی دی امتین کامبو باندلز، امتین واو وایس باندل، امتین واو دیتا باندل. مدنو کامبو باندل خوستی نو وایس باندل خوستی خوین دا دریام چه دا امتین واو دیتا باندل، یعنی دی امتین یعنی دیتا یعنی دی انترنت باندل متخلوص دای. نو زد دریام چوز دریام انتخاب اوما. دریام چار کلا انتخاب کنو تا دالی دیتا باندل ستای، ویکلی دیتا باندل ستای، منتل دیتا. اول زد دالی تا خیم چه دالی چنگ رکاوی دا امتین واو میسج که وینای په نه افغانۍ څلورو ساعتو د پرایس له 15 شاه ایم بیرو کوي، او څلورو ساعتو د پرا و افغانۍ مو ته پیسې له 15 ایم بیرو کوي، او 15 افغانۍ اتیا ایم بیرو کوي. نو د برتن یونو پر د چک ما صفر دوه ما چې بیا په څلورو شما اسو بیا ایم 10 و بندل به یو وای بیا په دریام وای ما کلم دریام ولا از کوم اول ډالې ته انتخاب ایس ویکلی انتخاب چې ویکلی دوام انتخابوم چې دوام سره کوم هم دا دایه کې چې دی و ورځې د پرا په اوته درشه ایم بی اوته درشه افغانۍ شپږ سوه پنځه سیم بی دي. نو دا تقریبا ډېر غټ غدي په اوته درشه افغانۍ شپږ سوه پنځه سیم بی دا غټ شای ده، او بل چې دی و ورځې د پرا یعنی پنځه ویشت افغانۍ درې سوه پنځه اویا ایم بی دي، پنځه ویشت افغانۍ. نو و ورځې د پرا په نیس افغانۍ دوه سوه پنځه سیم بی دي. نو د بیرته تایل لپاره بیا چک او صفر منیو انتخابو بیا یې سنډ کوم. دا اوس زه چې کوم بنډل انتخابوم هغه تاسو ته ښایم چې زه هره میاشت دغه بنډل انتخابوم، خدای مو د پراغار ډېر ده. نو بیا چې کوم دریام انتخاب چې زه دریام انتخابو دلته لا منتلی ډیټا بنډل چې زه کوم او هر وخت زه خلاصوم، یعنی دا ډیټا بنډل زه فعالوم. نو دغه بنډل چې دا 2015 ایم بی چې د پیسو 15 افغانۍ د درش ورځې د پره یو زر 1516 درش ایم بی تقریبا یو جی بی په سل افغانۍ درش د پره درش ورځې د پره، او 15 افغانۍ زر څلور شي یعنی داسې کم داسې 15 ایم بی کم لري و نیمه جی بی دو دغه په یو زر څلور شي دا 15 یعنی یو جی بی وخیا د بل یو نیمه جی بی د بل چې دی یو جی بی وخیا 15 افغانۍ درش ورځې د پره په 15 افغانۍ. نو زه چې هر وخت فعالومه دغه پس اخرنۍ وای چې دغه یوه دېره انتخابومه دا یوه ډېره زه فعالومه دا دوه نیمې جی بي چې دو 2015 ایم بي په ویسلو 15 افغانۍ د دې پره فعالولو دپره خالي چې کومه یوه بنډل تاسو ته چاته فعال وي دغه یو چوس چې د یو دلته انتخابوه دلته یو لیکه کمپیر که د دوه انتخابه که د دویمه د سل افغانۍ کې د دوه انتخابه که د چېرې کې 15 افغانۍ کې د درېیمه د انتخابه ایسلو څلور شي درې لیکه یا یو لیکه زه خالي یو ولیکمه خالي سینډ کمه. نو اوس زه ډیټا بنډل اوس تاسو ته د امتین ان پور جی سیستم ښایم چې آیا زموږ په سیمه کې یعنی زموږ په کومه علاقه چې موږ ژوند کوو په کومه سیمه کې آیا دلته امتین او پور جی سیستم فعال ده که نه ده فعال. د دې پره په تاسو رښتیا ستره درسره څلور څلوېښت او علامت نمبر به ووایئ. هر کله چې تا هم وواله د علامت نمبر چار کله فعال شو دېنه وروسته بیا چه وکړئ دلته کیزې د تالی کلی دي د کیس بیخ کلی کلی دي د دولسې لیکلي د دوله پور جی سټیټس یعنې د پور جی یعنې په داسې کوم ځای کې فعال ده که نه ده فعال. دا اخري دولس وایمه اخري دولس چې وایم دا زه سینډ کومه اوس په موږ ته میسیج جوړ شي یعنې دلته خپله لیکه کلمه شي اوس په موږ ته میسیج جوړ شي زه میسیج ته درسمه میسیج د تقسمه دا نه دلته موږ ته دغه میسیج مو ته راوړه ډیر کسټمر یو آر ناټ انډر تا فور جی کانوریجن ایریا این ستاسو ګران پیرودونکو ستاسو ترتیب سره پور جی سیستم یعنی کانوریجن داسې سیمه کې موقعیت نه لري یعنی ګران پیرودونکو تاسو پور جی سیستم لاندې حق نه یاست. نو موږ چې کومه ساحه کې اوسېږو په دغه ساحه کې پور جی سیستم تر اوسه لپاره فعال نه دی. نو که چا فعال وي نو تاسو ته به دا میسیج تور شي ګران پیرودونکو تاسو پور جی سیستم دی په خوښ ساحه کې لاندې تاسو خپل موبایل ډیټا پور جی سیستم ته وړوئ. نو تاسو هم کولای شئ چې په دې طریقې سره خپل پور جی سیستم او د ایم ټی این وا میسیج ځانګړی میسیج په ایم ټی این کې داسې په دې طریقې سره معلوم کړئ.
د نورو خپل ویډیوګانو لپاره زما یوټیوب چینل درسره سبسکرایب او په څنګه کې ګنډل هر هم وای او پڅ او کومه ویډیو م که خوښ شي او کوم لایک هم که او په څنګه کې ګر نور کوم ویډیوګان وای او راته کوم پوښتنه لاره زما سره په کمنټ کې شریک کړئ د یوټیوب چینل کې نو زه به تاسو سره په نږدې وخت کې ډیر ژر تاسو سره ویډیو شریک کوم د خو وخت ولرې خوشاله او د کیمیا به خوشاله شي به ولرې.